قدرمنو سلامونه احترامات می قبول کړئ. په بنو کې په سلګونو زرګونو کسان نن راوتلي وو احتجاج یې کولو چې د امن سپین بیرغونه او سپینې جنډې هم په لاسونو کې نیولې وي چې په هغوی باندې برید شوی دی او په دغه خونړي برید یا ډزو کې ډېر زیات کسان چې دي هغوی زخمیان دي. تقریبا تعداد یې د 100 نه بره شوی دی او ورسره په دې کې ډېر کسان مړه شوي هم دي چې اوس مهال د بنو په هسپتال کې په ایمرجنسي وارډ کې دي او د هغوی حالت هم تشویشناک ښودل شوی دی. دا واقعه په بنو کې مخې ته راغلې ده او د دې واقعې د وایرل کېدو نه پس په پاکستان کې د فیسبوک او یا نور داسې چې کوم اکاونټونه دي سوشل ایپس دي هغې هم کار پرېښی. ورسره منظور پښتین په خپل ټویټر پاڼه باندې دا هم لیکلي دي چې نن په بنوګل کې د امن دپاره د بنوګل د تاریخ تر ټولو لوی ولسي پاڅون شو، خو له بده مرغه د پاکستان پوځ مخامخ فایرنګ پرې شروع کړی دی چې ګڼ شمېر ځایي خلک پکې زخمیان دي او دا یې هم ویلي دي چې موږ ټول د تحریک د بنوګل او د ولس سره ولاړ یو، د مشاورت نه پس د دې پیښې لایحه عمل کوي. دې سره دوی د مظاهرو کوم وارننګ چې ورکړی دی چې موږ مظاهرو ته هم راوځو. قدرمنو دا کومه واقعه چې نن شوې ده یقینا په دې باندې ټول خلک خفه دي، ټول خلک په دې باندې دردمن دي، غمجن دي او د دې واقعې کوم کسان چې دي کوم چې وفات شوي دي او کوم چې زخمیان دي یقینا هغوی په ډېر دردونکي حالت کې دي. دا تازه ترین اپډیټ تر موږ را رسېدلي و چې نن په بنو کې داسې افسوسناکه واقعه شوې ده. همدا اوس مازدیګر ماسپښین دا واقعه شوې ده. نور تازه ترین اپډیټ چې مخې ته راځي تاسو سره یې شریکوو. تر اوسه همدا معلوماتو ډېره مننه.